زمار خپل ډیر ولر د تاسو غټو خبرو لپاره خدای دې مرګر دغو د دې مختلفو چې ته په دې کې خبرې کو نو بس دې ډیر مننه کوم او یې په لاس تاسو ته باندې خو اس کوچ ډیر شکر باندې یو څو خبرو کې دا زموږ ثواب دی تاسو ټول په دې ډیر خو ستاسو ډیر غټو ستاسو دی او دې صفات محتاج نه دي او الله پاک ولې ډیر عزت ورکړي ډیر نوم سپیشل د ډیر مننه کوم چې تقریب درالې دا دوه استادان دي دا استاد لاهور دی او استاد اخلاق خانوم دی ډیر غټ استاد دی دا ظاهره خبره چې تاسو یې نه پیژنئ خو موږ یې پیژنو ډیر غټ استاد دی ډیر غټې درالې سره د پی ټی وی ډایرکټر پاتې شوی او ډیر غټ استاد دی دا استاد په فیصل آباد دی دا ډیر ښه استاد دی پرویز استاد نومې او دا ډیر غټې درالې استاد دی بیا د پال استاد ډیر شکر گزار یم را درخواست زمون قبول شو د پال په پلا او د شکرې تا غاړ کې خورا دا کفایت صاحب ته مشکور چې د لکانو سره ډېر محنت وکړو دی کې دې نرمړې تړلې دي په تېر هېر د وباګ او د اسوایلو او د اختشام چې دې په دې شکر کې ډېر محنت وکړو ډېر کړونه وکړو ډېر ورنه والی نو د دې شکر گزار مو بیا به پاک ډیر زیات پدې کې زخمت وکړو چې په پانو استاد ته ډیر زیات پرې شکر د پاره ریکوست وکړو بیا زور سره کنیکټ شو ماته دې ریکوست وکړو دا شهاب دې شکر ادا او بندوبه کې دا د وی پاک او د اسماعیل چار سو مو شکریا مونږ دا کو ډیر رقم وي چې دې پدې کې سره باندې وایي او سونه زحمت وکړو او ان شاء الله په پانو استاد تاسو کو چې شکر باندې خبرې وکړو دا غیر پس په تقریبا مخ ته بوزو شوی اغه تاسو ټول تکلم دې کوم نسبت دا غونډه جوړه شوې ده بای د شاه بای شکر ادا عرفان غلام استاد ته دې کې زموږ ډیر خو خو ملګرو شراکت کړی دي چې هغه دې موسیقۍ سره ټچ دي کوم موسیقۍ مهم دي او د شکر مطلب دا دی چې مطلب دا دی یو انسان چې لږ کوي او هغه د استاد د سرا چل ازدکی د استاد په قدم لړشي دا یو بندش ته دا یو تړون دی بغیر شکرې چې کوم سره چل ازدکی نو هغه پوه شي خو هغه بی بنیاد دی هغه بنیاد هغه ته نه مالي نو دا د شکرې یو رسم دی دې کې زموږ ډېر خو خو ملګرو شراکت کړی دی ندیم بای سویل بای اسماعیل او یاسر جان سویل کفایتو نور ګڼ ملګري دي چې موسیقۍ سره تعلق ساتي رحمان تاج سنگ ګرم نو بای بس د دې د ارسم خو په مینه په غور واوري وګوري یو پوښي او دا زمونږ پښتو د کلچر موسیقي ده پښوا او ان شاء الله دا به مخ پر وړاندې بیا او دې له بنه ورکو محبت په ورکو موسیقي د جګړې شې نه دی د زور شې نه دی موسیقي د مين شه ده د محبت شه ده او دا غول غواړي دي سره جګړه کول نه غواړي سب سے پہلے تو میں جس طرح سے آیا ہوں ریز بھائی انہوں نے مجھ سے کہا اور اتنی خوبصورت اور اتنے پیارے لوگوں سے مجھے ملوایا تو میں تہ دل سے ندیم صاحب کا بھی شکر گزار ہوں اور آپ سب کی محبت کا اور یہ جو اس وقت ہم جس کے لیے جس مقصد کے لیے بیٹھے ہیں یہ نصیبوں والوں کو ملتا ہے اور اس میں بس میں اس بات کے ساتھ بات ختم کرتا ہوں کہ استاد کی جس نے عزت کی اس نے پھل پا لیا شکر د استاد او د شاګرد په منځ کې یو بند دی دې ته په فارسی کې تار حال وي اردو کې ورته انڈیا کې ورته گنڈا بندن وی دی نوم دی خو دا موږ دا تقریب ګورو موږ وایو چې دا بس یو رسم دی وشو خو نه دا رسم نه پس دا استاد د دې لږ دپاره د پلار درجه لري دا استاد دا حق چې د ته ډېر سوخي نو او بیا دا شاګرد دا حق چې د دې بند په دایره کې دنه دې اخلاقیات ډېر استعمال کړي ډېرې خبرې داسې خلکو سره کړي ځکه چې دا شهاب مخکې نارمل سړی و خو دا اوس د موسیقۍ په دنیا کې یو درجې والا شو دنه بیا ډېر زحمت پکار دی د خلکو سره د خبرو کړې ډېره اخلاقیات پکار دي ځکه چې استادان وي زه خو نه لرم موږ اورېدلي دي
زمون په موسیقي کې ډېر کمزوري او ډېر وخت مولا ورکو نو موږ ډېر سره استادانو نه ذکر دي که زمانه پر خبرو کې سفر دي کېږي نو زه به ډېر معذرت کوم خو استادان دا خبره کوي چې موسیقي علم اخلاقیات دي نو چې علم اخلاقیاتو کې یو شعر راغی نو کوشش بیا موږ ټول دغه پکاره چې د مینې محبت به ډکي بیا شهاب بایي ته زه دا خبره کوم دا د پان استاد په اجازت کوم چې دې بیا داسې له خلکو سره خبرې یا تکرار یو سړی به ته نه پوهېږي نن سبا په موسیقي جنګونه ډېر کېږي تا د استاد نصیح زده کړو زمونږ ټول استادان ډېر کاملان دي هر هغه استاد یو نوم چې د استاد پرې پوره شي ډېر کامل خو دې ځای کې خبره د شاګرد نه کمزوري پاتې شاګرد ځان نه رسي شاګرد نورو خلکو ته ګوري نو بیا ویښ ماته استاد څونه پول نو دا زه ډېر مضبوطه خبره کوم چې شاګردان عموما کار پاتې دي استاد خبره دې وکړ کوم جی جی نن سبا داسې یو حالات چالو دی کنه چې تا شاګرد ته یو سبق ورکړه کنه او هغه یو هفته وغه نو هغه ته یو بل بیا وایي تکه یو شی دی وایي بل ته یې زده کړه نو هغه شی هغه حتی هغه درجې ته نه رسولی نو هغه د بل کوشش کوي نو هغه د استاد نه دغه شي باغی شي یعنی چې یاره د استاد ماته خی نه حالانکه د استاد چې کوم شو سوچ د شاګرد دپاره نو هغه ندیم بای خبره وکړه چې د پلار او د زوی درجې ټیک شوه نو زه یا بل چې یو شی شاګرد ته وښو او هغه له موږ ټایم ورکوو که نه دا ساره ګا ما پا دانی صدا خو وټی کې د ټول پې ښه پوهېږئ خبرې دي که نه دا ټوله موسیقي دي اوو ټکو کې راګیره ده خو چې صرف دا اوو ټکي دي په صحیح طریقه سټډي کړي صرف دا اوو ټکي نور مخکې مه ځه استاد خبرې باندې نه دي پکا دا یو خبره ده چې بیا زحمت وکړي او کوشش وکړي داسې یو سټایل باندې جوړ کړي چې استاد په شاره وروړي او ډېر باس په موسیقي نه کی چې یو سړی ته نه پوهېږي بس خو یو کې نه پوهېږم ترې دا څه دا خبره ده بقایا جی اپ جی مې یې کہنا چاہوں گا کہ یہ بنیادی طور پہ رب کی عطا ہے اور اس کام کے لیے اللہ پاک چنتے ہیں کسی کو تو جس کو یہ عطا کرتے ہیں وہ سراپا خیر ہوتا ہے جی اس کی وجہ سے خیر ہی خیر ہوتی ہے اور اس کام کی سیکھنے کے لیے سب سے پہلے خود کو سرشار کریں اپنی روح کو پہلے سرشار کریں آج کل چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے ایزی کا میزی کو مطلب یہ ہے کہ فوری طور پہ میں اشبی تو وہ گریجولی آپ سیڑھی چڑھے گا تو پھر اس میں اور پہلے اپنی روح کو سرشار کریں اور پہلے اپنے آپ کو مٹا کے اس کو یہ پہلے خود مٹنا پڑتا ہے خود مرنا پڑتا ہے جی ہاں بڑی بات زبردست ان شاء اللہ تقریب کو مخت بوجھو اور سونی جو تفاص سے شراشی اس کو خبر دی بسم الله الرحمن الرحیم تعالی شراشم شیرایا در اتدا خبره تعالی شراشم شیرایا در اتدا خبره چرته جزړزی هل تخپیزی برختیا خبره د ټولو راتلونکو استادانو او منو ډیر زیاته مننه کو دا چونکه ډیر زیات قابلیت خلک دي چونکه دا پروګرام دې کې بزنی ملګری داسي چې غیبه دا پروګرام په دومبي زمینی زرا خبره راغوازي حکومت مونږ اکثر په دې پروګرامونو کې جناسونه غوډه زمونږ راسي وي وایي ته مونږ پروګرامونو څه چې مونږ په پښتو کې مجلس وایو نو دا د یو استاد او د شاګرد یو لومړی پوړنی ده په دې کې لکه زه به دا ووایم د استاد او د شاګرد یو بل سره رشته کې استادان نه سي دا مزه خو په دې خبرو پوهېږم نه خو د شاګرد دا رسم چې کوم دی دا په موسیقۍ کې یو ډېر بنیادي کردار لري بغیر د استاد نه یو شاګرد که هر څومره لرې لاړ شي نو لکه څنګه چې ندیم به ووایي چې دغه بنیاد یا عرفان استاد وي نو دا ډېر ښکلې فیصله ده وکړه دې شاباش بھائی شهاب بھائی چې کومه فیصله کړې ان شاء الله دې په دې خپل فیصله باندې چرته هم ستومانه نشي د دې یو داسې استاد په لاس کې خو دې جگہ استاد زبر هغه مبارک یې سوام خو هغه په تور شپه کې د سبا ستوري دی ټول دنیا دې پیژني او قابل انسان دې مو خو نه پوي خو زمونږه خوشکسمتي ده چې مونږ را داسې قابلانو خلکو په صحبت کې نشي نو هغه اثر په مونږ تاسو باندې په مونږ باندې زیات تېر دی وجې نو الله دې وکړي چې د دې دا رشته او د دې دا ورورولي د دې د استاد او د دې د مسکې کې د شاګردۍ دا کوم ټریک دی یو بل سره دی کوم لار یو بل ته وسکري چې دا خدای پاک تر عمره پورې بوزي چې د دې سور عمرونه دي موږ کوشش دا کوو زموږ مرې ته د وایي چې خدای پاک دې په خپله فیصله او په خپل کار کې کامیاب کړي ټول ډېر زیاته مننه